هغه عادت چې پښتورګي خرابوي. السلام علیکم ګرانو کتونکو، رزم ځینې عادتونه درته ښیم چې دا عادتونه د دې په کارولو سره تاسو پښتورګي خرابیږي، نو باید د دې څخه جدن مخنیوی وکړئ. د مثانې ژر نخلي کول، البته د مثانې د ډکوالي پر مهال که چیرې مثلا مثانه مو زیاته ډکه شوې وي او زیات ادرار مو ډکه وي، نو باید زر تخلیه کړئ. چې زر نه تخلیه کوئ نو په صورت کې د پښتورګو د خرابوالي سبب کیږي. دوهم، د درملو ناوړه استعمال، په ځانګړي ډول د درد او تبې دواګانې، دا دواګانې دي چې پښتورګي د خرابېدو سبب کې ګرځي. دریم، د زیات د مالګې استعمال، دا مالګه په زیات اندازې سره د هایپرټینشن سبب کیږي چې په پښتورګو کې د اوبو جذب کیږي، ځکه سوډیم لري. سوډیم خپله په پښتورګو کې زیات اوبه جذبېږي چې د لوړ فشار سبب کیږي. لوړ فشار د پښتورګو خرابوالی سبب ګرځي. څلورم، پر وخت د بول سیستم د ناروغیو نه درملنه، کله چې پښتورګي مو ناروغه شو نو باید پر وخت درملنه وشي. د نه درملنې په صورت کې د پښتورګو د خرابوالي سبب کیږي. پنځم، په کافي اندازه سره د اوبو نه استعمال، که چیرې په کافي اندازه سره اوبه استعمال نه شي نو د پښتورګو د خرابوالي سبب کیږي، ځکه هلته اکیوټ رینل فیلر سبب ګرځي چې د هایپولیما کیدای شي رامنځته شي. شپږم، د الکولیک موادو زیات استعمال، دا هم د پښتورګو د خرابوالي سبب ګرځي. اووم، د پروټین او پروټیني موادو زیات استعمال. اتم، د نماشو اړیکو درلودل، دا ټول هغه شیان وو چې پښتورګو د خرابېدو سبب کیده. نو په دې لپاره چې پښتورګي سالم ولرئ او سالم پښتورګي ولرئ، نو دا شیان مخنیوی وکړئ. نو ویډیو کتلو څخه مننه کوو. که ویډیو مو خوښه شوې وي لایک یې کړئ او شیر یې کړئ. زموږ چینل هم سبسکرایب